قدرمن اوریدونکو سلام. د مثبت ژوند یوې بلې خپرونې ته مو هرکلی کوم. ښه مذاکره مو اختلافات پر تفاهم بدلوي. ښه مذاکره له ځانه ځانګړي اصول لري چې د خبرو یا بحث کولو د بهیر د ښه والي په موخه کارول کیږي. ځینې مذاکرې لنډې وي، په یوه جلسه کې پای ته رسیږي او ډېر ژر یې پایله راڅرګندېږي. خو داسې مذاکرې هم شته چې اوږدې وي او میاشتې اوان کلونه وخت نیسي. مسلکي مرکچي باید د جلسې او مذاکرې موضوعګانې په یاد ولري او ورباندې وپوهیږي. اصلي خبره دا ده چې لازمه نه ده د حافظې پر قوت تکیه وکړو. مسلکي مرکچي باید وکولی شي د یادښتونو او د غراض د جلسو په اړه د مناسب راپور په اخیستو او ورسره د مذاکراتو د جلسو په اړه معلومات خپل ذهن ته وسپاري، څو وکولی شي په راتلونکو ناستو کې ترې ګټه واخلي. که مذاکرات اوږدیږي نو د جلسې په اړه د راپور لیکل او ښکیلو لورو ته استول کولی شي د موضوعاتو په یاد ساتلو کې ډیره مرسته وکړي او دا به ډیره غوره وي. مخکې له دې چې نوې ناسته ترسره شي باید د مخکینۍ ناستې اړوند راپور ته وکتل شي، څو یې په اړه کافي معلومات ترلاسه شي چې په تیره ناسته کې په کومو مسایلو بحث وشو، څو په پوره پوهاوي سره نوو مذاکراتو ته داخل شي. د خپرونې په دې برخه کې د غوره مذاکرې پر اصولو او قواعدو بحث کوو او دا په ګوته کوو چې پر مهال باید کوم ټکي په پام کې ونیول شي. ملتیا مو وکړئ. لومړی، د لوړ تمرکز درلودل. مسلکي مرکچي باید د مذاکراتو په ناستو کې پر موضوعاتو باندې له لوړ تمرکز څخه برخمن وي. که مرکچي له لوړ تمرکز څخه برخمن نه وي نو کېدای شي ونه توانیږي چې د مذاکرې په ناسته کې او د میز پر سر سم او پر ځای پریکړه وکړای شي او دغه پر وخت د پریکړې نه کول کېدای شي د مقابل لوري په ګټه او د پر زیان تمام شي. مرکچي باید د لوړ تمرکز خاوند وي او هر هغه څه یا وسیله چې تمرکز یې پاشي له ځانه لرې کړي او یا هم کنټرول ورباندې ولري. داسې داخلي او بهرني عوامل شته چې کولی شي تمرکز مو سره وپاشي. داخلي هغه موارد دي چې له داخله زموږ د ذهن او جسم اړوندېږي، لکه بېخوبي، ستړیا، لوږه، تند او نور داسې موارد چې د وجود له دننه څخه مو د تمرکز د پاشل کېدو لامل کیږي، او بیروني عوامل هم لکه موبایل، له کچې زیاته رڼا او یا له کچې ډیره تیاره، شور او ځواک، د ټلویزیون روښانه اوسېدل او نور هغه موارد چې ذهناً موږ له مذاکره کوونکي جلسې لرې کوي. نو پوښتنه کیږي ټول هغه داخلي او بیروني عوامل چې د مذاکرې پر مهال زموږ حواس او ذهن سره پاشي د امکان تر بریده پورې له ځانه لرې کړئ. دویم، پر ویر او اضطراب د برلاسۍ وړتیا. کېدای شي یو مرکچي په یوه ډیره مهمه ناسته کې سټرس او ډار ولري. دغه سټرس د مذاکرې د پیل پر مهال خپلې وروستۍ کچې ته رسیږي. دغه راز کله چې له مخاطب څخه ځواب نه اورو او یا دا چې یو غیر یادي خبره ترې اورو، دغه سټرس نور هم ډیریږي. مسلکي مرکچي کولی شي دغه ویره کنټرول او په مثبت اړخ کې ترې ګټه واخلي. د هغه څېړنو له مخې چې ترسره شوي دي، تاسو کولی شئ چې له دغې ویرې څخه په مثبت اړخ او د ځان په ګټې ترې کار واخلئ. کولی شي له تاسو سره مرسته وکړي څو پر ځان کنټرول او باور مو لا زیات شي او ناسته ښه پر مخ بوځئ. دغه سټرس کولی شي له موږ سره مرسته وکړي څو پر ځان لا ښه کنټرول ولرو. ډیر مسایل مو له یاده ونوځي او یا دا چې له موږ سره مرسته وکړي هغه تېروتنه ونه کړو کومه چې د ناستې په سر کې راڅخه کیږي او له کبله یې مذاکرات زموږ پر زیان تمامیږي. د دې لپاره چې دغه سټریسونه خپلې وروستۍ کچې ته راښکته کړو، دغو ټکو ته باید پام وکړو. لومړی، پروګرام جوړول او د یادښتونو اخیستل. د مذاکرې ناستې ته تر تللو مخکې ټول هغه موارد چې ذهن ته مو درځي درسره ولیکئ او بېلابېلې ټاکنې وارڅوئ. که تاسو د یوې ادارې په استازیتوب خبرې کوئ نو ښه ده چې د خپلو همکارانو له نظرونو مو ګټه واخلئ. له ځانه سره یې ولیکئ څو د مذاکراتو میز ته ښه تیاری ولرئ. دویم، مذاکرې ته له ټولو اړخونو وګورئ. مخاطب ته مو پام وکړئ، له کومه ځایه راځي او کوم موارد ورته مهم دي. هڅه وکړئ د غوښتنو او اړتیاو په برخه کې ترې وپوښتئ. دریم، د ناستې لپاره تر ټولو ښه وخت وټاکئ. د مذاکرې وخت ته ښه پام وکړئ. په کوم وخت کې چې ترسره کړئ ستاسو په ګټه به وي. هڅه وکړئ خپلې غوښتنې داسې وخت مطرح کړئ چې مخاطب مو ارام او منطقي وي، نه په داسې وخت کې چې په احساساتو کې وي. څلورم، د احساساتي کېدو خیال مو وساتئ. له کچې ډېر احساساتي کېدل مو تفکر ګډوډوي، وضعیت لا خرابېږي او د دې لامل کېږي چې ناسته پرته له کومې پایلې پای ته ورسیږي. پنځم، ښه اورېدونکي واوسئ. هڅه وکړئ تر خبرو کولو ډیر وخت وګ نیولو ته ورکړئ. دا معمول د هغه کسان چې لږ خبرې کوي په ډیر احتمال ګټونکي هم دي. شپږم،
دا مو باید په یاد وي چې بله ورځ هم شته. که د مذاکرې پر مهال له کومې ستونزې سره مخ شوئ کولی شئ ناسته مو بلې ورځ او یا هم بل ساعت ته وځنډوئ. تر څنګ کله چې د مذاکرې پر مهال له ستونزې او جنجال سره مخ شوئ له مقابل اړخ سره ناوړه او خشن چلن مه کوئ، ځکه تاسو اړ یاست چې بیا هم له همدې کس سره مذاکرې ته کښېنئ. هڅه وکړئ ټول مسایل په ښې ارامۍ سره حل کړئ. دریم، د وخت مدیریت. د وخت مدیریت هم کولی شي د ناستې یا جلسې د مدیریت یوه برخه وبولو، خو اهمیت ته په کتو یې دلته یو ځل بیا ورته اشاره کوو. مسلکي مرکچي باید وکولی شي د مذاکرې ناسته مدیریت کړي او ترڅنګ یې خپله هم داسې خبرې وکړي چې د مذاکرې وخت ضایع نه کړي. مسلکي مرکچیان هڅه کوي چې د مذاکرې پر وخت مدیریت ولري او اجازه ورنه کړي چې د مذاکرې بحثونه حاشیو ته لاړ شي. معنا دا چې د مذاکرې پر وخت باندې مطلوب کنټرول ولري او مدیریت یې کړي. که څه هم چې له مذاکرې څخه اصلي موخه خپلو غوښتنو ته رسیدل دي، خو که مطلوبې پایلې ونه شي رسیدای، نو تاسو باید مخکې له مخکې غوره دویمه درجه غوښتنې یا ټاکنې هم ولرئ چې د لومړنیو هغه ځای ناسته یې کړئ او پریکړې ورباندې وکړئ. په دې کار سره تاسو کولی شئ چې که خپلو لومړنیو غوښتنو ته ونه شئ رسیدای، هغه هیرې کړئ، د ځای ناسته یې کړئ او پام ورته وکړئ. تل په یاد لرئ، غوره مذاکره هغه ده چې د درناوي، صبر او ګډو هڅو له لارې د دواړو خواو اړتیاوې پوره شي. اوریدونکو د نن دا خپرونه مو همدومره وښه او بریالي اوسئ.